فرنسي كيلو من قبل المخطر هذا سيد هذا لدينا سيش خبر الشروك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دع الله سبحانه وتعالى تسمر حمدنا وسناقان هو وكمه او کټول عمر دا تنده الله ته په سجده باندې کېدو او په دې په خاورو کې په سجده کېدو او د خاورو سره خاورې شي، نو بیا به هم د الله شکر هغه ادا نه کړو. وجه د هغې دا ده دا بې شماره نعمتونه د الله او دا بې شماره احسانات د الله په موږ باندې، لکه څنګه چې په سورة ابراهیم کې او سورة النحل کې الله رب العزت دې خبرې ته اشاره کړې ده. سورة ابراهیم کې الله رب العزت دا ویلي دي: بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا إن الإنسان لظلوم كفار. اللوي وآتاكم من كل ما سألتموه، أو الله غزات تي تاسو لي در كري دي هر آغس تي تاسو تزورت تي هر سيمون در كري دي. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، او کچرت تاسو راولګی چیرې د الله د نعمتونو به شمار کو او سرته ورسو، الله وی سرته نشي رسولی. او معامله د دې انسان ډیر عجیبه ده: ان الانسان لظلوم کفار. سره دې چې دومره نعمتونو د انسان بیا هم ناشکره دی، د الله په دې بې شماره نعمتونو کې یو نعمت دا دی چې یو سړي له دومره ژوند ورکړي چې د خپلو مسلمانانو وروڼو سره د خپلو نږدې ملګرو سره د خوږو او د قدرمنو خلکو سره په ژوند کې بیا یو پیر ملاقات وکړي. زه کوټې ته د نن نه تقریبا څلور سره پاسه څلور کاله مخکې راغلی وم. بیا منځ کې پکې دا کرونا د حالات رالو، درې کاله پای کې تیر شو. نو دې پیرله چې زه راتلم نو ډېر په یو شوق او جذبې سره، ځکه چې د کوټې او د بلوچستان قدرمن خلک تي، عزتمن خلک تي او د الله په دین باندې مهین خلک دي، نو په دې شکر دی چې الله مالې دومره ژوند راکړو، تاسو لې دومره ژوند درکړو چې ما تاسو ولیدو، تاسو بیا زه ولیدم. او الله دې زموږ په ژوند کې برکت واچي، او الله دې موږ له اوږد ژوند راکړي ټولو ته د خپلې بندګۍ لپاره، او الله دې موږ له اوږد ژوند راکړي چې خپل رب پکې راضي کړو. بیا ما سوچ کوو چې څه باره کې به خبرې کوو، نو خبرې به یو داسې موضوع باندې وکړو چې بای کې دننه ډېرې خبرې راځي، خو زه به مختصر په اصول اوقاتو کې بیان کړم. ښه، ذهن ته ډېرې خبرې راځي چې یاره که دا ورته ووایم دې ملګرو ته، دا ورته ووایم، دا ورته ووایم، دا زما تاسو سره محبت دی. او ځکه صحابه کرام چې به کله د یو بل سره میلاو شو رضوان الله علیهم اجمعین، نو هغوی به یو بل له تحفه کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه ورکول. وایي تحفه دره درنکم، هغه بل به ورته راکړه کنه څه تحفه ده. وی تحفه یو حدیث دی چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی، او د دې نه اوچته تحفه بله نشتی. دا خبره غلطه ده که صحیح ده؟ تاسو دې کوي
ده خبر السيدة قالت لها ده دي لو تشد التحفة بلا نشتي زما هم تدلت الأغاني بتاوسطة ده التحفي دركو ده نسيهتون تاوسطة ده بيان تاوسطة ده زما توصل محبت ده الله درزا ده بارا أو ده زما استاوسط يعني خير خواهي لكو نزك من ديري خبري زين ترازي جي دوي تداوم دوي تداوم دوي تداوم كلنا بدا تداوم زما بيانوني كالحمد لله تاوسو أكثر رونا ياوري أو كوين دي أكثر أوري پایک وړيري مسلې تاسو ورېدلې او ان شاء الله نورې به مستاسو مخې ته راشي خو دلته مختصر په اهم خبره باندې زه یو څو منټه خبرې وکړم هغه ده دې خوښه دې دنیا ته چې وګورو او دې خلکو ته وګورو او دې فتنو ته وګورو او دې بېدیني ته وګورو او زموږ دې کمزورتیا ته وګورو او زموږ دې دې دین نه لرې کېدو ته وګورو نو دا خبر خوازیه ده چې موږ د الله نه ډېر لرې تللي یو که دا څوک مني او که نه مني یعنې ګوره د الله نه لرې کېده مطلب دا نه چې سړی د اسلام نه وتی دی دا دینداري چې ده که نه دا ټوله یو شان نه دا مرتبې دي دا ایمانونه یو شان نه ګورئ د چا ایمان ډېر اوچت وي د چا هغه کمزوری د چا هغه ښه کمزوری او کله والعیاذ بالله بالکل د ایمان نه وځي نو دغه شان الله ته نږدې کېده لرې کېده دا په یو مرتبه کې نه دي چیرې یو سړی دا وایي زه لمونځ کوم او بل وایي زه لمونځ کوم دا دواړه به یو شان الله ته نږدې نه ځکه چې نور هم ډېرې خبرې شتي نو که د معاشرې ته وګورو نو د الله نه دا لرې کېده د دیندارۍ نه لرې کېده دا عام شوي دي د فتنو د لاسه د ډېر څه د لاسه چې د مقام د دغه اسباب نه دی چې زه هغه اسباب بیان کړم چې د څه خبرې د لاسه موږ د الله نه لرې شوي یو یا د قرآن او د حدیث نه لرې شوي د مؤمن همیشه دا کوشش شي چې دې نږدې شي خپل رب ته او دا زمام کوشش دی او دا ستاسو کوشش دی بلکې د دنیا کې زمون د ټولو د پیدایش مقصد دا دی چې موږ ځان نږدې کو الله ته او هغه عرش و د رب چې دی هغه راضي کو الله ته نږدې کېده دا داسې موضوع ده که په دې باندې سړی په هفتو هفتو خبرو کې دا نښتوي په دې باندې علماو کتابونه لیکلي دي په مجلداتو کې لیکلي دي په سوونو پاڼو کې خبرې لیکلي دي چې الله ته نږدې کېده څه ته وایي او په څه الله ته نږدې کېدی شي او د څه د لاسه ته د الله نه لرې کېږي دا ټولې خبرې بیان کړي دي ګوره قرآن کې الله سبحانه وتعالی د دې خلکو صفت کړی دی کوم خلک چې الله ته نږدې کېدو کې د یو بل سره مقابلې کوي خو نن سبا کیسه الټه ده زمون مقابلی هغه د پیسو ګټلو د پاره دی د تجارت ډیرولو د پاره دی د بچو د ډیرولو د پاره دی د نوم او د شهرت او د دبا او رعب د دې د پاره لګیا دی اکثر خلک او ځکه الله وایي الهاکم التکاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين اللوي ألهاكم التكاثر تاسو غافل كري دديرواني دي هرس هرس دديرواني مال بچي جداد دبدبا نم دا طول هرس اللوي دي تاسو غافل كري حتى زرتم المقابر تر دې چې تاسو مقبرو ته لاړئ مقبرو ته تلل دا په دوه قسمه دي یا خو لاړئ مړي مخښ کړو په خپله او دا موږ تلي یو موږ په خپله خپل خپلوان خښ کړي دي دې قبرونو ته مو کوز کړي دي الله بیا هم تاسو د هغه ډېر والي د حرس نه غلي نه شوي او دویم تفسیر دلی دا دی حتی زرتم المقابر تر دې چې تاسو مړه شوئ خو ستاسو هغه حرس ختم نه شو کلا داسې نه ده پکار الله وایي سوف تعلمون ډېر ژر به تاسو ته پته ولګي خبره ما دا کوله چې الله دا هغه خلکو صفت کړی دی کوم چې د یو بل سره مقابله کوي په دې خبره کې چې الله ته مصوف نږدې کیږي یو څو آیتونه درته وایم او په توجه سره به یې واورئ الله د مؤمنانو صفت کړی دی او د نیکانو بندګانو صفت یې په سورت بني اسرائیل کې کړی دی الله وایي یبتغون الی ربهم الوسیله يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب
ويرجون رحمته ويخافون عذابه. اللوي مؤمنان نيكان ملايك ملايك بكم دي دا بندقان دا أنبياء دا أنبياءنا على وجهكم نيكان خلقتي دا بولي والار لدي الله تدنيش ديكي دو أيهم أقرب چه كم يوم بدويك الله تدير نيش ديكي دوي بدي مقابلة كي ديكي دي. دا دا أنبياء مقابلة دا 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 نيكان وخلق مقابلة دا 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 صحابة كرام مقابلة دا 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 آغا چا مقابلة دا چه بالله بندي مهيني دا دا آغا چا مقابلة دا چه بفغمبر صلى الله عليه وسلم بندي مهيني دا دا آغا چا مقابلة دا چه آغا بقرآن وفحديث بندي مهيني. أو زكا إمام حسن بصري رحمه الله وي وي چه من نافسك في الدنيا تاسر چه بالدنيا كي سوق مقابلة كي نو دا دنيا روانا غزاري كوتا وتوايا ما سر دمر دين نشتي ز دمر كمزور سوچ ندرم چه تاسر في مقابلة شم پا آغا سكي چه آغا فاني دا ز مصروف يم پا آغا سكي چه آغا ويشد پار باقي دا أو آغا آخرت جوان دي ز باقي كي مقابلة كو نو دا مؤمنان مقابلة آغا پا سكي دي چه سوق بالاتا دير نشتي كي سورة الواقعة. سورة الواقع كالله رب العزت ده مؤمنان دري قسمة دلي ذكر كريت قامت بورز بمؤمنان پا دري دلو كي تقسيمي يو دل أصحاب الميمنة خيط ربوال دعام مؤمنان دي جنتيان دوما دل أصحاب الشمال يا أصحاب المشأم وتنب لكي دا قس لا سوالا والعياذ بالله دا جهنميان دي فدي مؤمنان كي يو بل دل كديش تعبير كي خطا شيئا كنا كلا إنسان خبري كي سبقت رسالي كي سورة الواقع كي دا خلق دري دلي ذكر شوي چه بھائي كي دو دا مؤمنان دي او دا دري مدل كي مؤمنان دي كافران دي تاكي چه جهنم تا گنانگار مؤمن و مسلمان تلشي او كافر بو تزيدا بشرف پارا ولا يعذب بالله لا يتمك طول سانتي خود مؤمنان دو دلي دي يو عام مؤمنان دي يو خاص مؤمنان دي أخاص مؤمنان مبارك الله سوي دي تبكي دي وسورة الواقعة كي والسابقون السابقون والسابقون السابقون أولئك المقربون والسابقون السابقون الله وي په دنیا کې چې د یو بل سره مقابلې کړي دي په دین کې د یو بل نه مخکې شوي دي السابقون دوی به جنت ته هم د نورو خلکو نه مخکې شي اولئک المقربون دا خلک الله ته ډېر نږدې کړی شوي دي فایده یې یاده کوي دا چې دوی مقابلې کړي دي په دنیا کې والسابقون دوی مقابلې کړي دي اگر مقابلی د دې لپاره کړی وي چې الله ته نږدې شي الله وي اولئک المقربون دغه مقابلو د لاسه دوی ګټلې ده د یو بل له مخکې شوي دي او ما ته رانږدې شوي دي الله دې موږ هم هغه ته نږدې کړي. ښه دغه شان الله د هغه ملایکو صفت کړی دی کوم ملایک چې الله ته نږدې دي او د هغوی بحثونه په سورة النساء کې شته الله وي الملائکة المقربون ملائك مبارك من لدى لفظ استعمال كرد المقربون ها انبياء مبارك ما هو لك سات مكي مختصر خبر وكرا جامع چه الانبياء ده طول ده طريقه وچه كوشش وكوش الله تنجدش عيسى عليه السلام عيسى عليه السلام فآغا بينزب پیغمبرانو كده چه اوی تا اولو العزم ملكي الله رب العزت بغير ده پلار نبدا کرد يولوه نخوا ده الله ده قدرت الله دا غب بارك وي بسورة آل عمران كي سورة آل عمران كي الله وي دا عيسى عليه السلام ببارك وجيها في الدنيا والآخرة وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين الله وي عيسى عليه السلام په دنیا او آخرت کې ډېر مخوریز وو ډېر مخوریز وو او څنګه مخوریز نو چې هغه پیغمبر د الله دی ومن المقربين ومن المقربين او دې د نږدې کړی شو نو الله ته ښه موسى عليه السلام دا په هغه پنځه پیغمبرانو کې دی چې اولو العزم ورته ویل کېږي
او زه تاسو ته د زړه نه خبر وکم الله ته نږدې کېده حقيقي طاقت ته چې کله الله ته نږدې شو کنه الله به له دې سي طاقت ترکي د عبادت د بندګۍ په دنیا کې خیسته ژوند فراغ رزق حلال روزي نیکمل بچي سکون اطمینان چې څه غواړي چې هغې ته حیات طیبه ویله کېږي هغه تا ته په دې سره میلاویږي چې کله ته الله ته نږدې شي نو دا یو طاقت دی الله دې موږ ته نصیب کړي او الله دې موږ نږدې کړي هغه ته موسی علیه السلام په باره کې الله دا خبره ذکر کړې ده په سورة مریم کې سورة مریم کې شپاړسمه سپاره کې د موسی علیه السلام په باره کې الله څه وایي وناديناه من جانب الطور الأيمن وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا اللوي ما موسى عليه السلام تواز كده وطور غربا دي وغا كده جاءه ملاقات لتلك او يا طور غرب اخواتي التا الله غتا اواز کړو هغه سره خبري کړي وي د موسی عليه السلام سره څنګه راغله شان سره خای وقربنا نجيا الله یو ګور ما ځان ته نږدې کړو موسی عليه السلام ځان ته نږدې کړو په دې ټول دا ما چې را سمر ایتونه وي او به ډیری په دې ټول کې مقصدی خبره هغه د ټکی دی المقربين الله ته نږدې کېده او زبا د مشایخو او دلت دا قدر من جي كم ناس تي او ستاسو با اجازت سرا يوسو خبري يوسو لاري اللہ تا دن اجده كدو بيانك بياني كم كنا تتاسو بيه خيالا بياني كم وعملي كم با انشاء الله كلا چين بيان پا دين يتواري كنا چيزا بي عمل كون اللہ بتالا دا عمل كونو توفيق لك اللہ قولا چاس رزول امنك اللہ چاس رجر رزول امنك دا زمنمنا چې یو سړی دی مخلصي هدایت غواړي دینداری غواړي په توجه سره اوري ځان بې پوه کوي او الله دې ولې هدایت نه ورکوي نه چې کله دې سړي ته هدایت نه میلاوېدو کنه پوه شو به دې سړي کې څه بیماري ده څه مشکل پکې شته ځکه چې الله خو زموږ ټولو دپاره زموږ ټولو دپاره څه غواړي جنت غواړي والله يدعو إلى دار السلام والله يدعو إلى دار السلام الله دعوة وركيدة جنة ربتنا غزما أغدا نخو خيش موتا جهنم تريسي لارشو الله داخو خيش موتا لارشو ستا جنة أو زكا الله وسورة النساء كليرا ناشنا خبر كريم زد الله كم زور بنده ما زو قرآن كي سوچ کو ما زما بس فکری خو زی چکر قرآن کریم تلاوت کو یو سو ایتونا سره دیر زیاد ودرهی او چکر زرد سره جونده نو سره محسوسه یو آیت تی بسورة النساء پلی آخرینی آیتونو که ده پینزمی سپاری بلکل آخرینی آیت چه ده پینزمی سپاری آخرینی آیت چه الله سوی دی دغوت که دی او ستاسو رب سمره مهربانه دی دا ووهی او دا وګورئ چې الله ستاسو دپاره څه غواړي او زموږ دې حال ته وګورئ چې موږ څه کوو رب زموږ دپاره څه غواړي او موږ څه کوو نو بیا په دې کې څوک سینګ ویلی شي چې ولیاذ بالله الله ظلم کړی دی الله په سورة النساء کې وایي ما يفعل الله بعذابكم ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم الله إذا استاسوا بعذاب بني سكوا ما تسفى إذا نجتاسوا العذاب لك فكتاسوا زمان شكرا داك أو تاسوا إيمان راولي نزتاسوا العذاب ولي رأيكم أو زكا حديث قدسي دي حديث قدسي معنى الله دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم تکړه دا غیر منطقي حديث قدسي اغي کی دایلي الله وی اید ادم بچیا لو ان اولکم واخرکم کستاس اولنی او اخرنی یعنی دا ادم علیہ السلام نو والا دا اخرنی پوری طول لا جمش و انسکم
وجنكم او استاسو انسانان مراجمشي او استاسو بيريان مراجمشي ويتوكو لوكي او طول دا اللا پنا فرماني بني متفق شي جنان اللاوي زما ببا چاي كي وزرب برابر كميران والي او كتاسو طول انسانان او بيريان طول دين دار شي او طول تقوى دار شي اللاوي زما ببا چاي كي وزرب برابر زياتيران والي اللا منتا سزورت خونا لئي كنا لئي زورت منتا زمان دي بندگي تزورت لئي نا من بسه و زمان بندگي بسه او زكا اللا قرآن كوي ديسي آيات تيغانا كبا توجو سرم واردو زرد انسان رجوان دي كي و شرط داري جر زرد وغوني واري اللہ وي يا أيها الناس أنتم الفقراء لوي يا أيها الناس لنوي يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس ندا وريت يا أهل الكتاب ندا أهل الكتاب وخبر دا ندا مسلمانان وخبر دا يا أيها الناس أي خلق طولوا ألفنا يا قريج سمر طولوا أنتم الفقراء إلى الله تاسو طول فقيراني تاسو طول محتاجي تاسو طول غريباناني تاسو طول كمزوري تاسو طول عجزي دا الله بمخي والله هو الغني الحميد او الله بزارة بحاجته استايلي شوي ذاتي ودي مبارك مجلسكي زا اغربت دا سوالكم كم ربت زمان دا خبري اوري زمان دا زيئني او غت دا وايو تيا الله من دا خبر منو چی من کمزوری و من محتاجی و تا غنی تا بی محتاجی تا زور وری تا طاقت وری تا باچا دا دنیا و دا آخرتی یا اللہ من کمزوری و بلا کمزورتیا منو بلا گناون منو بلا کوتاہی منو بلا اگر کوتاہی دا دین پا باب کی اگر منو یا اللہ من تزمون دا کوتاہی یعنی طول ماف کی او پا دی مجمع کی چی سمر مسلمانان قدر من رونا خوين دي ما شمان جي سمر دي او سوك دا بيانونا اولي رب العالمين دي دا طول او بغي بدي مبارك اشبال خبر ما دا كولا چه الله زمان عذاب تسي زورت لري ايز زورت الله تسي فايده اشتي چه منگل عذاب راكي ايز فايده اوته نشتي مسألة داري چه موتا بخبل ازان حق دار بودا سر دا الله دا عذاب زي سو خبر بيان كم كبت نشتي الله تنشتي كي دولا تاسو کی اجازت رکھو کچھ مشران اجازت رکھو بیان کم یو دلی سنور خبری اللہ تا نجدے کے دو دیکھے چھ منگوئی چھ منگ دا اللہ لے ریشیو جو لے اللہ تا بسن نجدے کے دو پولو نلوی لار اللہ تا نجدے کے دو یادی کا اگر توحید یکی آوازی اللہ بندگی کوا تا توحید لن تعریف دار اکتی قسی نکو او نو اکتی خبری کو او نا علمی اصطلاحات تاسو تا بیانو نا دا تفسیرات بیانو نا دا علماء غټ غټ اقوال لنډه ده توحید څه ته وایي د الله یک یوازې بندګي کول د الله سره په ربوبیت کې الوهیت کې د هغه په نومونو کې د هغه په صفاتو کې به څوک نه شریک کې دا اولنۍ لار ده او د ټولو نه غټه لار ده چې ته پې الله ته نږدې کېدی شي او دا زه نه منم چې یو سړی وایي زه به الله ته نږدې شم سره د دې چې زما توحید کمزوری دی سره د دې چې زه په شرک کې اخته یم سره د دې چې زه قبرونو ته پروت یم سره د دې چې زه باباګانو ته پروت یم سره د دې چې زه پیر پرستی کوم زه مریدی کوم زه تعویزګر یم زه د نور چې کوم خزعبلات دي او د ګړې وړې دي د شرک د عقیدې زه په دې کې اخته یم او زه به الله ته نږدې شم دا د منلو خبره نه ده څنګه به هغه رب ته ځان ته نږدې کړي د کوم رب په حق باندې چې تا یو مخلوق کینه ولیدی هغه رب ته ځان ته څنګه نږدې کړي دا د منلو خبره ده او زي بدل في مخلوقات واني مثال زركم ولله المثل الاعلى او ده الله ولي وچت مثال كچرت يو سړي داك يو دکان دي جيدات دي زمكي دي كوري دي چرا ولگي دي او دادي دي خلق توي چي دا زمكا پدي کي نيمه چي دا د پلاني دا دا ته دعوي کي او چي وي او گرزي او خلق ته دا وي چي نه
دي زمکه کی نیما دا د پلانی دا او بیا کوشش دا کی چې دا چا چې اصلي زمکه دا ټوله اگر راضی کی او دا سره ملګرتیا او یاری وکي ستاسو څه خیال دا سره وتاو ځان ته بریدي ها نو بریدي ولی ځکه چې ستا دا حق هغه دی راغستې دی د بل مخلوق سره دی د مخلوق حق دی راغستې دی د مخلوق سره دی شریک کړی او دې سره نه لګي نو سم ځای لږ د خالق حق روالي او د مخلوق سره شریک کی نو دا خالق به تا ځان ته بریدي تا به ځان ته رانږدې کړي الا دا چې ته خالص توبه وباسې او دا کار پرېږدي بیا سیدګه دې ځان ته رانږدې کړي خو چې څوک پورې د خالص د زړه نه توبه نه وېستي هغه رب ته ځان ته نه نږدې کړي توحید او ذکر رسول صلی الله علیه وسلم صحیحین کی مشهور حدیث تے سوس و پیری علماء کرام و بیان کری تا استو یادنی دا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ اغوی ویزی و پیر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرا بخر باندی سور او ما تدوی چی یا معاذ اتدری ما حق اللہ علی العباد معاذ تاتر دی خبری پتشتی چی دا اللہ سحق تے بفندگانو باندی وما تنسى الله ورسوله أعلم الله ولا الله رسول تبتت وما تنسى فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا دا الله حق بندقان وبانداده تي دي الله ببندقي كي أو ده سر بس سشي دا تكيات كيها سشي أو شيء تقول شي كنا دا الله نالا وجه سوكم دي كائنا من كان كغا ملائكتي كغا انبياء دي كغا اولياء دي كغا علماء دي كغا عوام دي كغتا دا كونا دا كقبر دا وكهرس دا هرس بكي دن را دا طول هرس بكي رم تدع الله سرس الشيب النشري كي دا دا الله حق تي بتابات بل كي توحيد دا دي بباركي هو ديري خبري دي تكونو دا زورت نشتي دا موضوع دومره واضحه ده او دومره بیان شوی ده چې صرف تاسو ته د دې لپاره کوم چې ذهن کې دا خبره صرف را تازه شي او مؤمن دې ته ضرورت لري چې وخت په وخت ده ته نصیحت وشي دا خبره ګوره یاده کوي فایده ده یاده کوي اولنی اواز چې الله په قرآن کې کړی دی اواز ندا یعنی پلانیه ای خلکو ای مؤمنانو ای مسلمانانو دې ته ندا وایي په عربی کې اولنی ندا په قران کې اگر الله توحید کوي سورۃ البقره کې الله رب العزت دا خبره ذکر کوي او دې ته وایي کې الله وی یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلكم تتقون يا أيها الناس ده أولاني أواز دي الله قرآن كي كده وخلقه تي كده سيد مسلمان وتنا أو أواز دي سيد فارا اعبدوا ربكم الذي خلقكم بندقيو كي ده آغا رب چتاسوي پیدا کري أو مخيني پیدا کري تي ده دي زين الله ده أولاني نداء شروع کري تي او قرآن کی زیب و زیاد لارب العزت دا قبر ذکر کرد چی توحید دا حق دا اللہ دے و بندگان و باندی حضرت یو دو آیت سری بیانوم او بیا غدوی با قبری تا او او مسئلہ دای پا دی اجتماعاتو کی دی غدو کانفرانسو کی او اللہ دی شیخ ابو تراب سے بلا عجر ورکی دیکی مسئلہ دای چی سڑے پا مخا دی سوچ کی چی وقت بختمی کپاتی ہوئی وقت بختمی و کپاتی ہوئی او نور ملگری ناستی او زیر دوم ملری نراغلی ما او یو پاو سات خبری وکم او لس منت خبری وکم نزمور شم پا خبرو گاندی نتا سو مارا شم پا وری دو گاند کنا خبرم غلط ہے نو زکر دی که سڑی را گرد وڈی او زبا دا مختصر یو دو دری آیتا سب دیر پاروویم چی توحید دا اللہ حق تی اللہ رب العزت قرآن که داوی سورت بنی اسرائیل که وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبلزك اللوي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبلزك اللوي
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين مخلصين له الدين حنفاء. فدي أو دي سبير أي تنتي إمام ابن القيم رحمه الله وي إمام ابن القيم رحمه الله أو دي أنا أشنا خبر كريدة وي القرآن هو طول توحيد أو توحيد هر آيات كجيل سوچو بلکہ كزدي سوچ هر تكي كجيل سوچو مدى الله توحيد تا إشارة ودا مبالغة نئي لكن هر تكي تا يتسوچو كي دا الله كلام دي أو جيل الله ببارك خبر رأيش داك التوحيد برايا دي معنى دا چه قرآن دا أولنا دا خير بوري دا كل بتوحيد بات دي أو بيا كحديثون لراشو وخبر ورانا بيا خوب دش دوئي ملال چتا اللہ تنیج لیکی اگر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری معنی سا تابیداری ستا ہوئی دا اگر پا نقش قدم بانی تن او دا اگر پا نقش قدم بانی تک ستا ہوئی چستا خوشحالی ستا غم ستا خادی ستا تجارت ستا اخلاق ستا عبادت ستا توحید ستا عقیدہ ستا ناستا ستا پاستا ستا دوستی ستا یاری ستا دشمنی ستا رشتداری ستا خبگان ستا خوشحالی دا هر سبا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ کے دے دا تابیداری ہوئی دا تابیداری ندا چیزا پا آگا خبر کی دا پیغمبر تابیداری کو کم خبر بندی چیزا من علاقی والا نخبر کی دا ناشنا تابیداری دا او پا آگا خبر کی دا پیغمبر دا تابیداری دا پارا وزرون لٹو ما چیر کلی والی نمانی زمان پختانه نمانی زمان علاقه والی نمانی دا کاکا زوی نمانی دا ماما زوی نمانی مولی سفی جی خپکیگی استاد جی خپکیگی کتاب کی ندر آگلی مذهب کی ندر آگلی علماء ندر آگستی مفتی سفی نبیانی دا پول پالتو عزار دی دا سیر تکی دا دا پیغمبر تابیداری دا اول ندا خیر پوریز دا تابیداری یادو دا تابیداری نیادو دا نمگری دا پورا تابیداری تا نجدی کئی چاہتا اللہ تا او زکا اللہ پا قرآن کی سوئی وسورة الاحزاب کی لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة ستاسو دا پارا با پیغمبر کی وخیستا نمونة پراتا اس فائدة دا والے دا هر چا دا پارا نمونة ندا ورے اللہ دری خبری ذکر کری لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا سوچ الآخرت امید ساتی اللہ سر مین محبت ساتی اللہ سر دمیلا ویدو یو ارمان ساتی اغسر د ملاقات امید ساتی اخرت منی اخرت کی جسدی اغمانی وذکر اللہ کثیرا او اللہ دیر یادی دی سری د پارا با پیغمبر کی یو خیست نمونت ازی تا شتول ندا سوال کو او سوال دوانی قرس او جواب بزان لورکے او خریشتی رے جواب بورکے زان لبدوکی نورکے تب آغا خلقو کی چی دا پیغمبر تابیداری مکمل کی تو پاگ خلق کہو نہیں کنا چی دا پیغمبر دا حدیث پا مقابلہ کی پالتو حضور نہ بیانے زگو رہے آغا سڑی دیر قدر و احترام کوم چی کم سڑے دا اومنی چی او دا زمان غلطی دا او زبا سیئی کما خدا آغا سڑی سر بسکے چی دا منیم نا چی زمان غلطی دا ادھے سر بسکے سم خیال لے لیکن تیو سڑی تا دا ویستا دا کار غلط تے اولے غلط تے پیغمبر دیسی ویلی تا دیسی کہ اگو یاو جی دا زمان غلطی دا او کوشش کم جی دا غلطی ختم کم او پنیر گل آرشب سیئی دا من گو تا دوام کم گو تا نصیحت کم یو یو سڑے آغا دے چی دا نمانی چیزا پا غلط ہے دا سڑے نقصانی دی نزد تا سو ندا سوال کم چی آیا تا سو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری کوئی باقی نقش قدم روانی ایتا دا جہنم دا وور نزان بچ کرے سڑے گوی چی دیکی سا مطلب دے جہنم وور او دا پیغمبر تابیداری دا پیغمبر تابیداری تا اللہ تا نیج دے کئی او دا جہنم ندی لے کئی او زکا اللہ دا مجرم خبر کئی دا قیامت پورس یہ تا گوکی دے خواب او دا زر پا دی زر ہوئی دے کئی
كذا آيات مغيتو أو هر وقت ب وقولوا كي راتو كنا أو دماغو كي دراتو عجل كي دراتو تبا إن شاء الله ده پیغمبر تايبو لاري لي رمزدارك الله وي أو دي تقول كده بسورة الفرقان ويوم يعض الظالم على يديه أو ده قيامت بورز بالظالم راولي ودوانو لاسونو باندي بچك ولا دي قوتنا دو ندري نسلونك ودوانو لاسونو أو ده دير لوي تكليف تيك ويوم يعض الظالم على يديه هذا دي ورمان دي ده ديو خبر اسرك ده چرمان کاش دیزی شه دا ارمانونه زمای دو بیانونه دی بدی عنوان واقع بوله تو لیر فایده مندی دا آخرت ارمانونه او امیدونه اغه بیانونه کی دو بیانونه ما کړی او باقی کی ما دا آخرت چې سمرا ارمانونه دی د مجرمانو او قران او په حدیث کی چراغلی دا ما راځي ما کړی چې اغه به ووري چې تاسو سری دا مجرمانو او ارمانونه ووري چې دنیا کی دیزی سو کی چې بیا دا چنی نه وای دا زالین دا چې په ټول اسونو باندې چک لګولې دي دې سوي وای وای الله وای یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا دي سوي وي أرمان چي ما ده پیغمبر لا بلا کرے حالم دي أرمان ويسنو في عملو كي جي بدا چلی روائي يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا دي ندولي چې ارمان چې ما د خپل مولوي صاحب هغه لار مضبوطه رانیولې وای که هغه په غلطه هم وای خو چې زه پسې روان وای ارمان ما د پلار نیکه پښتو هغه پښتو چې هغې کې به هغوی په غلطو چې ارمان ما هغه رانیولې ارمان د ملګرو د بیدینو ملګرو سره ناست شو دا کیسې نشتې یا لیتني اتخذت مع الرسول سبیلا خبر به ځکه الله سوي دې ته وکړ سورة الأحزاب الله د کافرانو عذاب ذکر کوي چې د دوی عذاب به دومره سختي چې دوی به په دې جهنم کې دیسې لکه چرګ چې په سیخ کې لکه سیخ چې په چرګ کې وټومبي او بیا دا سیخ چورلې را چورلې په اور باندې چې سور کېږي ځکه شان به الله دوی په جهنم کې سره کېولی نو الله څه وایي يوم تقلب وجوههم في النار هره دوی مې یو ارمان دي دوی هم چغې وایي دغه ټیم کې بچی لوی چې کله دا مخونه الله اړی راړی داسې په دې جهنم کې نو دوی به وایي یقولون یا لیتنا اطعنا الله و اطعنا الرسولا دې ته وکړې هغه دوه خبرې ذکر کړې يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا أرمان كاش چه من دا الله و دا الله دا پیغمبر من لئے نوری تاسو سکری تاسو دا چاہ من لئے اغم ذکر کئی چه من دا چاہ من لئے يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا خانو دی سچل کڑے لئے وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلون السبيلا يا الله من خد الديني مشرانو أو الدنيوي مشرانو من اللي هو سؤال ديني مشرانو من اللي ولي نقصان دي تجهنم تبوزي نعم هو يو حال كده جهنم تبوزي او دغه شان دنیوي مشرانو چې کله د دینی مشر او د دنیوي مشر خبره د قران او حدیث خلاف وا او ته پوه شوې چې د قران او حدیث خلاف ته او بیا هم زد او تعصب او عناد کې دا خبره ته نقصان کوي خو د مشر هغه خبره منل که دینی او که دنیوي چې هغې باندې دلیل دا خو شریعت ته تویدي سې کوه
دخو الله ود الله پیغمبر تا تویلی دیسی کوا نو تابیداری دا چا تابیداری دا پیغمبر دا علیف ندا یا پور چی سر دا پیغمبر ویلی آگا کوا او دا پیغمبر تابیداری معمولی مگنی وی او دا پیغمبر حدیثون معمولی مگنی نن سوا باز روتی دی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثونو پوری مزاق کئی او کل امام بخاری پوری طوغی کئی او کل پا امام مسلم پوری طوغی کئی ما وس دیو ملگری سر خبر کولا او دا ما مخکم کری دا او بیایم کم او بیایم کم یو وقت دا فتنه دا انکار حدیث پا دی پختنو کی دیسی یو کس بودی را مشهور کرا ما سر کسانو دا پاکستان نا افغانستان نا او دا یوروپ ملکونو نرابطه کولی او دا بسکی او دا بتسوی او حدیث لیکلو که او دیسی او که او دغه او که علماء هم رابطه کولی اگوی تا ما داوی دا اللہ بندگانو دا سی خبری دا خبگان خبره چه او سره دا پیغمبر دا حدیثون نینکار کئی باقی پوری خاندی توغی کئی دا دا خبگان خبره ولی اول پر با دنیا که دیسی نیسو چه او سره دا پیغمبر با حدیثون پوری خاندلی وی نا اول پر چا انکار دا حدیثون نوکو وی نا دا خود سونو کلون ندا فتنه را روانه اگر طول اللہ ختم کری دی تباہ و برباد کری دی اگر حدیثونم جوندی دی اگر امام بخاری مشتی دا اگر کتاب مشتی امام مسلمم دا خلق و بزرونو کی جوندی دی کتاب مشتی ترمیزی مشتی نسائی مشتی ابن ماجم مشتی بیحقی مشتی او نور او نور او نور اگر طول اگر مقام زمان بزرونو کی وسم جوندی دی اگر کتابون دا اگر وسم جوندی دی اگر فتنی ختمی شوی دی اگر خلق تری دی ورک شوی دی سو کی باسم نکی او دای وسم فی قیجی چلیگ را چلیگ زمان بجا خوشا کی دا اگر انشاءاللہ اللہ دیر زر ختمی کی حدیثون دا پیغمبر پاتی دی منکر دا دی حدیثون دا ختمی دا زمان ایمان دی زکر چی حدیثونی نیشی ختمی دی حدیث پا دی نیشی ختمی دی چی دا دی دا حفاظت زمیداری دا چا قسطی دا اللہ قسطی نو دا اللہ پا خبر کی خوشک نیشتی گا انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون اللہ وی من دا وحی در لے گلی دا الذکر وحی توی او قرآن وحی دا او حدیث هم وحی دا و یو پتا وحی دا بل افکار وحی دا نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری مانا دا دا چی دا غا دا حدیثونو بقدر کے او دا غا ہاں ضعیف حدیث کمزور حدیث منگلت حدیث سیدا تا تا چا دا نتیویلی جی تا کمزور حدیثونو منا نتا تا چا دا ویلی چی دروغ جن حدیث منا کچی ثابت چی علا او صحیح حدیثونو تا غلط وی پا حدیثونو پور ٹوگی کول دا دا مسلمان طریقہ ندا خیر دری موجب ذکر کم آخر نہیں او غدا اللہ دیر یا دول دا تا اللہ تنیج دیکھئی اللہ دیر یا دول دا تا اللہ تنیج دیکھئی او پا مخد اللہ ذکر پا دی جب باندی ساتا او سنجی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر صحابی تبیلو وی ہمیشہ دا پل جب لمد ساتا دا اللہ پا ذکر سرا داو تا گھن نصیحت کر زمان نصیحت تے طول اولی دنکو لی دنکو حاضرینو تا او کمچے غائب دیدی مجلس نابوتا چی خبری جبی ہمیشہ دا اللہ پا ذکر سر علم دے ساتھ قرآن کی اللہ سوئی سورة البقرہ کی من طول دا غوارو چا اللہ من یاد کی غوارو کنے غوارو اللہ تا علا یادی چی کلے تا یاد کی او دا اللہ دا یادولو دیری طریقی دی گولے لیکن دا من چوز دلتا ناشو گا دا من اللہ یادو دا من اللہ یادو دا اللہ پیغمبر یادو دا اللہ دین یادو و رب الکعبہ کم رب با لاس کی جی زمان ساد صدا آگے سو دی عربنا چی دی کوٹی تر آگلے ما دا صرف دی خبری رکھ کو دے مو چی زمان رب زمان در آسیش او دا تازو چی ما تناسی او دا دمر تکلیف کوئی او دا آگا وقت ناسی او بیابا مناسی تازو می انشاءاللہ دی دا پار آگلی چی خبر رب راجی کئی کنا دی دا پار راجی مشکلی دی در اللہ یادول وی در اللہ یادول چی کل منگ اللہ یادو اللہ من یادی او قرآن کی اللہ سویدی توکیلی سورة البقرہ کی اللہ وی فَذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُونِي وَلَا تَكْفُرُونَ فَذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ ما یادوی زمان تاسو یادو اسی که وزیر اعظم سیب زمان تذکیره چلتے و مجلس کیو کی دیشی مگلے وقت خوب مرانیش وزیر اعظم زمان باس کرد وزیر اعظم خودی غټ سړی دی هسې دې سي د علاقي دسې معمولي غوندې کې مشر که چېرته دې ته مجلس کښې اواز وکړي پلانیه نو دې به چې ویډیو هم جوړه کړي بیا به دا کلیپ هم هر چا ته لېږي
او د دې په شان مخلوق د تواس کړي دې څه ګټه خبره نه ده سم خیال لري چې الله ستا بس د عرش په خوا کې په عرش باندې وکي او ملائکه په مجلس کې وکي د دې نه ګټه عزت پرشتي نه چې الله ستا تذکره په اسمانونو کې وکي او د الله کېږي چې کله ته الله یادې او یو حدیث به راته ووایم چې راځه خوشحاله شي د هغه ماسپخین نه ناسي او له مخکې پروګرام کې شوی درې علما پاتې دي یو حدیث ته هم چې زړه خوشحاله شي یو حدیث کې داسې راځي خلاصه به ته ذکر کړم چې کله یو قوم کینی د الله دین زده کوي قرآن د الله زده کوي او الله یادی یو حدیث کې ورسره دی او په پیغمبر باندې درود وایي د دې حدیث ډېر الفاظ دي زه ته خلاصه ذکر کړم ځکه چې زموږ د عباس ملګري د دې بازو د ذهن همیشه سلبي یعنې ټول بیان چې اوري په کې یوې نقطې ته ناسي چې کوم ځای کې یوه نقطه راشي چې زه بیا وروسته وایم دې ځای کې خطا شوی او چې کله د بیان ته کېناستې که نه او د اخره پورې او په دې نظر ناست وي چې زه به دې غلطي راوباسم الله مې قسم دې غلطیا دې به دې راوباسم زه خو انسان یم جبه مې خطا شي حدیث مې نیم وي پوره مې نه کړو ترجمه مې لږ وکړه هغه مقصدي نور مې ونه کړه سوال به ته وایي چې رسنګ مولا او خبره پوره ونه کړه او دې سي وځکه نو ذکر دې دا خبره کوم چې دې حدیث ډېر الفاظ دي کوم سره چې قرآن دپاره راجمه شي حدیث دپاره په پیغمبر درود وایي الله یادی کله چې دا ملائک د دې مجلس بر اسمانونو ته وخیږي الله ته تپوس کې رسول صلی الله علیه وسلم وایي او الله ته پته وي الله ته تپوس وایي وکي وایي زما بندګانو څه کوئ اغو تی اللہ تی ادوی وی نو او دی جہنم گختنے کولا او نو او دی جہنم ند بچکی دو سوالی کو اغو تی اللہ تی وی زیری دلے موینا وی که زیری دلے وی سم خیال لی وی اللہ که تیری دلے وی کنا نو چی دوی ستا سر پر نلی دو که دوم رمینا لا چی تیری دلے وی چی بیا بے گورتا سر سم رمینا وی او دوی دا جنقی دلے وی نا یا اللہ نوی کلیدلی ویلی ویا اللہ کلیدلی ویلی نو بیا خوبی پسی زان سوو جلی ویلی ویلا جہنمی لیدلی ویلا وی کلیدلی ویلی ویا اللہ کدا جہنمی لیدلی ویلی طول عمر بدوی دقا کوشش کولی چا اللہ مو لدی جہنم نمچ کی نا اللہ و توی تاسو گوا شی زر دوی نرازی ویلی او سچی دوی غواری جنت دا می دوی لور کردی دی او دا سن چی دوی یریگی جہنم دا می دوی سازی دی او تاسو دوی گوا شی ملائکو تا یا اللہ فیهم فلان پا دوی که پلانے دے یا اللہ اگر دی بیان لے دی ذکر لے نو راگلے اگر دی چا سر سکارو یا سر زورتی راگلے دی ناس اللہ و توی دا دیسی برکتی قوم دے چی دا دوی سر سب کینی اگر نبت بخت کی چی پا دوی بانی رحمت را وریگی دا دوی سر چی کم ناس دی دا چی بیان لے راگلی من دی پا دوی و سرم رحمت را وریگی او آخر پا مجلس کی و حدیث کی دیسی راجی چی آخر مجلس کی سوی ریشی دو سبتر وی اللہ دا طرف نے اعلانو شی چی قومو مغفورا لکم پاسی پا دیسی حال کی چی اللہ ستاسو گناونا بخری دی صرف بخری ندی او ستاسو بدیانی پا نیکیانو بدل کری دی نو من پول دا بولو چی اللہ منتدہ دا اللہ طرف نے دا اعلان منتدہ شی نو دا اللہ یاد ولی دا توسیل تراجم شوی اللہ قرآن کی سوی بسورة الاحزاب کی او ده زمان خلاني خبر ختمون اللوي يا أيها الذين آمنوا او چه كلا ولش يا أيها الذين آمنوا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وي چه كلا يا أيها الذين آمنوا ولش غوب وتكيل اللا تاتوي زكي چه من قلنا مؤمنان وي ايمان ولنين اللا تاتوي يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا اللوي بالرب ياتك ودير ياتك هذا الله المؤمنان صفتهم دق سورة الأحزاب كذا دير صفات المؤمنان ذكر كريم مؤمن دادي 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 الله منسكي سوي والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات او مؤمنا هذا خلق دي شي الله دير يا دي كان خزي دي او كان سري دي
او یو حدیث دا یاد کړ دا په صحیحین کې دی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې ابو هريره رضی الله عنه روایت دی رسول صلی الله علیه وسلم وی الله وی انا عند ظن عبدي بي بندتي بما سن غمان كي زرد سراكش او ذكر دا په الله خ غمان کوي خ غمان کوي الله سراكش دويما وانا معه اذا ذكرني او چې کله دا بنده ما يدي زرد سراي زرد ملګرتي اكو او بلا فان ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي كديما دزان سريات كي يعني پت ميات كي اللو يزم دي دزان سريات وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه أو كتشرت ديما بيو بيتك أو بمجلس كي يات كي اللو يزر دي تذكيرا بديسي مجلس كي وكم جيدا دي مجلس نواري يعني ملائك كي يزر تذكيرا وشي نو دا الله ذكر بمخا كوي أو سلبا غيرني خبر يونس عليه السلام هم طول بيجن غټ امتحان هغه دا راغلی چې د مهي خېټې ته ورزېدلی او الله رب العزت سورة الانبیاء کې سورة الصافات کې په نورو ځایونو کې د هغه خبره کړې ده په ډېرو ځایونو کې الله د هغه خبره کړې ده ها یو بونه یو بوټو کم کړی يونس عليه السلام ده قوم نمر ورجلا الله في امتحان روس ده مي خيتي تورا بير فن دورا قصرا فجي ما تفصيلي بيانم كره چرته و اور الله وي وذنوني اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه الله وي ما هي ولا ياتكي چله خپشه او د خپل قوم نه خدا ګماني چرته نو کړي چې موږ په دبري تنگ سيارا او فساهم فكان من المتحضين او قرعيس في رواج ولو د دې مرو او تو بل مهي کې ته تلا نو الله سوي په دې تور تیارې او د تیری سومره تیری یعنی تیارې د مهي د کېټې تیارې د دریا تیارې د شپې تیارې د وریځو اللوي فنادى في الظلمات فنادى في الظلمات ألا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين اوږي کې چې ولې الله ته وی الله ته پاکي ما ظلم کړې دي ما له نو په کار شي زمر ور راغلې دي الله ته چې ولې په کوم ځکي د مې په خېټه کې الله یاد کو په موږ چې زمر سخت نه راغلې په چا راغلې ها که څوک د مې خېټه ته ولیدل الله سړي چې ما په کې شپه کړې دي دي چې سخت په هیڅ نه راغلې په هیڅ نه راغلې دا به سخت خو هغه شخص کې خپل رب یاد کو او ځکه بعضو روایتونو کې داسې راځي او په دې کې اکثر اسرائیلي روایت هم شته وي کله چې ټول اسرائیلي نه دي بعض پکې اسرائیلي دي وي کله چې زه الله ته اواز وکړو نو وي ملائکو الله ته دا وایي چې الله دا اواز اشنا دی خو د ناشنا ځي نه راځي الله ته تاسو ونه پېژندوئ نه وي دا زما بنده دی کنه یونس علیه السلام د مې خېټې ته به وراچولی اغو سپاره شو کی الله دا خو ډیر نیک بنده او دته پلانې عمل به موږ راوړو دته پلانې عمل به موږ راوړو یا الله دا امتحان ته لري الله نه لري الله سوي ور د الله د ذکر کولو فائدہ فاستجبنا کله چې د چری ولې الله ته لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم دعوة وريد أكثر ملقرة سنة غمي سنة مشكلك دعوة وريد الله سوي فاستجبنا له ونجيناه من الغم
وكذلك ننجي المؤمنين. اللوي ماذا خبر وأورد ماذا قمنا له ويسو اللوي زي مؤمنان دقيها نرمون نرو باس سرب دا خبر يا ذاك سورة الصفات كاللوي فلولا أنه كان من المسبحين كتشرت تزنيا دوليكنا أو زما ذكرينك ولي للبث في بطني للبث في بطني إلى يوم يبعثون اللوي كتزنيا دوليكنا ما ديد ما يدي خيرت كده قيامت تورزي بوري بري خوضو ما نعرفش يعني دي جلي دي سخت نراوت دي سد لاس راوت دي دا اللہ دیا دور دا لاس نو اللہ دیر یاد ہوئی او نور دیر طریقی دی و خبر برا نو دیشی و کچر تا انشاءاللہ سعودی عرب تا اللہ بخیر خیرت سرور سورم نو پا دی باری با مستقلی و سو بینو نو کم اللہ تا نیجلی که دو لاری نو دا باقی خبری با طول بایی که واوری زر پا آخر اکی او پا اول اکی دا اللہ شکر ادا کو له الحمد اولا و آخر اولا و آخر اکی دا طول لگه توفیقتی دا غینا بار زی شکریا دا کوما دا قدرمن شیخ ابو تراب سے چی دا دمر کوشش دا دمر محنت دا دمر زمواری دا دمر گران کار دا دمر لوگ قدمی اوچت کو نزد اوی شکریا دا زلد کومی دا کو او حدیث کی دا رازی چی سوک دا مخلوق شکر نادا کی دا اللہ منادا کی دا غوی سر چی کم ملگری دی شیخ احسان سیم شو او دغشان شیخ حزب الله سیم شو او دا نور چی کم ملگری دی نجیب سیم دی سالیم سیم دی دا دی جامعی نور اراکین دی دلتا چی کم نور علماء دا بلوچستان دی خصوصا دا اگر طول شکری ادا کو چی زمان پشان کم زور بنده دا اللہ گنانگار مال دور موقرا کرد چی زلتا ودرگا مطاوستا خبریوک دا باقی چی کم نور علماء را غلی دی دا قویم دا زرد کومی نا شکری ادا کو او ما دا غوی بمخ کی ما دا غوی بمخ کی چی دینو خبری اکڑی نامناسب او دا غیر ما استاسو شکریہ دا کم بزرد دا کمی چی دومر را علی او دومر کین است او کم امین چی مالا دا بلوچستان خلکو دا کوٹ خلکو را کرا دا ایرول نبا اسلام کشتی او ندا پختو دا جدا زیر کم یعنی دا بزرگ پل بچو تو هم کشور تا کوتی تلاد شیو بلوچستان تا نزدیک خلق کوبدیر کدر او ایزد کوی ز که جدی زمان دیر کدر او ایزد کرده. الله دی استاسو طول کدر او ایزد کی. و الله دی استاسو دا کورونا دادی الله خدا و بعد لری. تاسو دی الله خصوصا دا هر شر او مصیبت او دا فتنی ندی الله تاسو لری ساتی. او دا دعا خصوصا تا استفاده کنم که جمال گری بوی ماتم ورستم او کدیش وسوم بوی جی تسل دوی تا نه دا خصوصا دوی دا پر آوی او دایو تحفه دا تا که چی سوک دا سر خو کتاب و سر خکی او چی سوک دا سر خو کتاب یاده او یه ریبه چرتا نه نه اللہ دی تاو سر خو کی او دیو من سبت لدر کو خود دکا بوی ما چی اللہ دی تاو سن رازیش او اللہ دی پتاسو دا رحمتونو دا خوشالو د هر نعمت دی اللہ پتا سباران رو گوری او اللہ رب العزت تی دلتا چی دا سمر مسلمانان را جمع شیوی او سوک چی دا بیان اوری او سوکی چی اینی اللہ دی رکولو تا مغفرت نسیل کی دلتا چی کم محتاج ملگری دی او کسوک دا بیان اوری رکول بگیری اللہ دی دا گوی دا حاجتون پورا کی کپچا قرزی دی اللہ دی دا قرزی ختمی کی کسوک بیمارانی اللہ دی دا روک صحت تور کی کسوک علم از دکول واری اللہ دیو تا علم نافع نصیب کی کسوک پیو فتنہ کی پریوتے دے اللہ دیو دی فتنینا بچ کی او کسوک تجارت کی اللہ دیو تا بکی برکت واچے کسوک مزدوری کی اللہ دیو تا بکی برکت واچے واللہ سبحانہ وتعالی دی دلتا دارا جمع کی دا زمان دا طولو دا بخنی یو ذریعہ وگرزی دا یو پانا را لوالا کی دا سوال جواب وقت ندے سرد دی جواب کن دا یو کور سوال کرے دے چیزا ما خواهنم این شب موبیل که فحش پیلونه بودی